ملګرو په دې سکرین باندې چې تاسو ته د کوم ځوانانو را تصویران ښکاري نو دا سورج وسمه چې د پور نه درک شو دي او د نن تاریخ او پورې سبا ته نه لګي نو دا ویډیو چې تاسو سونه هم شیر کولای شئ نو دا ویډیو شیر کړئ کې دې چې تاسو سره سپورټ په وجه الله تعالی د ځوانانو را پیدا کړي السلام علیکم ملګرو په دې سکرین باندې چې تاسو ته د کوم ځوانانو را تصویران ښکاري نو دیو تعلق د ضلع دیر لور خانپور کلی سره دی چې د یو نوم دی وسیم خان ولدی خیست رحمان او ردی بل مرګری نوم دی محمد عمر ولدی علی اکبر لګرو دی ځوان هم دوی هم دی او کلاس ګلو هم دی تور دی وسی کی دی ځوان په یور د کور نه بدر کښو دی او د نن تاریخ پوری سپات نه لګي ملګرو پر دی په واره کې څه معلومات دي نو په سکرین باندې د علی اکبر او د رئیس خان نمبر دی فورن پاګه باندې دا غوږ سره رابطه وکي او کچا ته دی په واره کې څه معلومات نه نو غوږ په کار دی چې دا ویډیو تاسو سره هم شیر کولای شئ نو دا ویډیو شیر کړئ کې دې چې تاسو سره سپورټ کوو ځا الله تعالی د ځوانان را پیدا کړي अगर अभी तक आपने हमारे YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय दीजिए। आजाद वन न्यूज़।